أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله إن الذين بشك كسان مخ کے آیتونو کے مخ کے رکو مبارکہ کے دعوت الی الاسلام او دی کی دی آیتو مبارکہ کے دعوت الی التوحید دے او بل لا چمخ کے آیتونو کے تخویف او دی آیتونو کم تخویف ذکر کی گی اللہ دا عذاب نہ دیر ذکر اللہ فرمائی ان الذين بشكا كسان يكفرون بآيات الله شيء كفر كوي پاتن الله تعالى ويقتلون النبيين او وجن پیغمبر بغیر حق برنا حقا دا کافر چودا یہود دیکریو داسی حضرت ابی عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ فرمائی وایما نبی علیہ السلام تو وی ای الناس اشد عذاب یوم القیامه کم کسب پرز قیامت د سخت عذاب والی سخت عذاب پرز قیامت د چای نبی علیہ السلام را تو فرمایل رجل قتل نبیا ورجل امر بالمنکر ونهى عن المعروف او نبی علیہ السلام را تو فرمایل چې کم سړی چې پیغمبر قتل ک نو دی به پرز قیامت د ټول مخلوق نه په عذاب کې سخت وی سخت عذاب والی مې او دویم هغه سړی دی کم سړی چې خلق بدو ترا بلی او د خونې منع کوي څنګه چې خو ترا بلی او بدو نه منع کوي اجر ډیر دی دک شانتی او سړی بدو ترا بلل کوي او خو نه منع کول کوي د دې غذاب ډیر دی بیا نبی علیہ السلام دا آیت ورپسې وی تلاوت کوي تلون النبیین دا آیت تلاوت کوي او دا فما لهم من ناصرین پوری درغې پوری نبی علیہ السلام د دې آیتونو تلاوت بیا وکړ بیا نبی علیہ السلام را تو فرمال یا ابا عبیدہ ابو عبیدہ وی ماوی جی وی راتوی چی قتلت بنو اسرائیل 43 نبی من اول النهار بنی اسرائیل چی ہو نو دری سلویح پیغمبران در رضی پاول کی قتل کریو یو رس کی در سار در مخا دری سلویح پیغمبران قتل کل فی ساعت فقاما می اویسنا عشر رجلا من عباد بنی اسرائیل نو چې دا درې څلوېښت کس او دغه پیغمبران قتل کړل نو ورپسې یو سل او دیارلس کسان د بني اسرائیلو راپاڅېدل فامرو من قتلوهم بالمعروف نه عن المنکر نو دی ته وویل هو دا تاسو څه کوئ نو هغه یې د دې کار نه منع کړل وی دا مو کوئ تاسو پیغمبران قتلوئ هغه وخت کې به پیغمبران ډېرو لږې لږې علاقې ته به پیغمبر خدای رالیږه نو چې دی یې منع کړل دی ولګېدل نو هغه کسان هم هغه 113 کسان چې وو هغه یې ورپسې هم بیا قتل کړل د رد په اخر کې اول کې پیغمبران قتل کړل او بیا هغه خلک قتل کړل کوم چې دی منع کول د پیغمبرانو د قتل نه هغه یې ورپسې قتل کړل نو ویدا هغه کسان چې الله تعالی په قرآن کې ذکر کړی دي چې ویقتلون النبیین چې وجنی پیغمبران لره ویدا دغه خلک دی ښه ویقتلون الذین یأمرون بالقسط او وجنی هغه کسان لره چې حکم کوي خلکو ته بالقسط په انصاف سره ودا هغه کسان دی ورپسې چې دوی ته سمه خبره کول نو هغه یې قتل کړل من الناس اذا خلقنا فبشرهم خبر زیر ور کدیتا یعنی اخبرهم یا محمد او نبی علیہ السلام دیتا زیر ور کا بغذاب علیم بغذاب درناک سرا اولائک الذین دا حق کسان دی حبتت اعمالو چه برباد شوی دی عملو نا دی فی الدنیا والآخرہ پا دنیا کے والآخرہ او پا آخرت کے انو دید پلہم اللعنت والحزن فی الدنیا دای برباد شوی دی عملنا په دنیا کې لعنت ته او وفي الاخره او والاخره اي والعذاب في الاخره په اخرت کې ورله عذاب دي وما لهم من ناصرين او نشته دای لپاره من ناصرين هیڅوک د مدد کوونکو نه الم ترى اي نګوري ته ال الذين اوتوا نصيبا هغه کسان او تاج ور کړه شوی دی ورته نصيبا علم من الكتاب نه کتابنا من فمانا د فی سره د من الکتاب ای فی الکتاب فی التوراۃ والفرقان
چې دای ته علم ورکړی شوی په تورات کې. نبی علیہ الصلات والسلام یو ډله و د یهودو هغوی باندې ورغې، فدغاهم الی الله، الله طرف ته راوبلل. نو نعیم بن عمر یو سړی دی او یو حارث بن زید دی، نو هغوی ورته وایي علی ای دین انت یا محمد و محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ته په کوم دین باندې چې مونږ ته وایې؟ قال علی ملت ابراهیم و دینه، وزد ابراهیم علیہ السلام پر دین باندې. قال هغوی دواړه ورته وایي فإن ابراهیم یهودیا، ابراهیم علیہ السلام خو یهودی و. نو هغه فقال رسول الله فهلم الی بالتوراۃ، وی ها تاسو ماته تورات راړئ، ته په تورات کې بئی کنه راړئ تورات، فهی بیننا و بینکم، ودا به زما استاذ په منځ کې فیصله وکړي. هغه انکار وکړ نه تورات خو نه راړو، ځکه چې تورات کې هوا او بل لای چې یهودیت خو تورات نه وروسته شروع شوی. تورات په موسی علیہ السلام نازل شوی دی، موسی علیہ السلام د ابراهیم علیہ السلام نه ډیر وروسته راغلی دی. انو دې دا خبره غلطه کوله. الله ذو الجلال فرمایل الم تر ان غورت ال الذين كسانوا تاوتو نصيبا من الكتاب، چور کله شوی دی ته ایسا د کتاب نه. یدعون الی کتاب اللہ، چه دیرا بلل شی کتاب د اللہ تعالی تا لیحکم بینهم، چه فیصلو کی پمیز ددائی کے ثم یتولا، بیا اوڑی فریق منهم یو ڈلا دینا وهم موردون، او دی دی اعراس کون کی. ذالک بی انہم دا پسبب ددے قالو، چه دی وائی لن تمسن النار، ہچر با مسن کی منگلر اور دائمان، الا ایاما معدودات، مگر یو سورت دشمیر. من در سلویخ رضی سکی عبادت کرده بس آغا بیو، سلویخ رضی بجانم کی تیرو طول عمر خوبا نیو. وغرهم او دو ککڑی دیلرا فی دینهم فی قولهم، پدی ویناد دی که ما کانو یفترون، آغا چی دی کم درو جوڑوی، دی دو ککی پرات دی زان درو جوڑی. فَكَيْفَ إِذَا جَمَعْنَاهُمْ فَسَوَّى حَالَ دَيْكَ كَلَّا جَرَى جَمَعَكَ اللَّهُ دَيْلَلَا رَجَمَكُمْ مَنْ غَدَيْلَرَا لِيَوْمٍ أَغْرَضَتَا لِيَوْمٍ لَام پمانه د فی سرا حرف جر د یوم بل بدلیږي لِيَوْمٍ اے فی یومن په هغه راز کې لا رای بفی جنیش د شک پراتلو داږي کې وفیت کل نفس او پورا ور کله شهر نفس تا ما کسبت ا جزاء د چغه س کسب کړی دی وهم لا یظلمون او په دوی باندې ظلم به نه کړی شي. قل وای او پیغمبر علیہ السلام اللهم یا الله مالک الملک بادشاہ د بادشاہ بادشاہ د ملک بادشاہ د بادشاہ ہے تو تل ملک ورکه بادشاہی من تشاء او هغه چاته چې ستا اراده وشي وطن ذوال ملک او اخلی بادشاہی ممن تشاء دغه چانه چې ستا اراده وشي وتعز من تشاء عزت ورکه هغه چاته چې ستا اراده وشي لکه بلال سیب ته چې دی ورکړی دی وتذل من تشاء او ذلت ورکه ذلیل کې هغه څوک چې ستا اراده وشي لکه ابو جهل چې ذلیل کړی دی بیدک الخیر ستا پا قدرت کی خیر دے و شر دے انکا علا کل شیئن قدیر بے شکت پاری و شیبان دے حق قادری تولی جن لیلا نن باسی رشپی لنا فی النہاری پرز کے شپا پرس کے نن باسی انرز اگدشی او شپا لندشی و تولی جن نہار فی اللیل او نن باسی رزی در پشپا کے ان بیا شپا لندشی او رز اگدشی و تخرج الحی من المیت او رو باسی جن دیل رد مڑینا و تخرج المیت من الحی او رو باسی مڑی در جن دینا و ترزق من تشاء بغیر حساب او رزق ورکی غچا تا جستا اراده و شیبه حسابا رین دیر پریمانا. دا آیتون مبارکه چی دیر دیر فضیلت تی حدیث کے رازی نبی علیہ السلام فرمائی ان فاتحة الكتاب و آیت الکرسی و آیتین من العمران دا الحمد شریف چی دا فاتحة او آیت الکرسی او دا آل عمران دو آیتون مبارکه دا دو آیتون کم کم یو شهد اللہ و انہو ان الدین عند اللہ الاسلام پوری او قل اللهم مالک الملک در دی پوری چی بغیر حساب ان مشفعات ما بینهن و بین اللہ عز و جل دی بس سفارش کئی دا اللہ ذو الجلال پا دربار کے خواہ او دی بوی یا ربی او دا دی او دا اللہ پا منس کی بس خجاب نی او دی با اللہ تعالی تا مخامخ باندی وی او سفارش بکی او وی با یا ربی اے ربا تا منگ ازمکتا لے گلیو او ویلا من یغسی کا
قال الله عزل الله تعالی بو تو فرمائی بی خلفت پزان سوگن کوم لا یقرؤ کنا احد من عبادی دبر کل صلا نل ولی مصبسی یو قصد هر مصبسی یو قصد نل ولی الا جغلت الجنت مأوا مگر جنت بداغ د ټیکونه زایي سوک چې تاسو ولی جنت بداغ د ټیکونه زایي او بل دانه چې ولا ما کان فی والا اسکنتو فی خطیره القدس والا نظرت الیه یعنی کل لم سبعین مره دای په خپل یو خاص مقام کې نږدې ځان سره دای له مقام ورځای ورکوم او دای ته په هر رس کې او یا کرتا د رحمت په نظر باندې ګورم او قضیت له کل یوم سبعین حاجه او روزانه بول او یا حاجتونه برابروم ادناها المغفره ادنا په کده چې بخنه ورته کوم والا غسته من کل عدو وحاسد او بل لای چې دته په پناه ورکوم بچ کوم به د دشمن نه د حاسد نه ونصرته عليه او مدد بکوم د سره په دشمن باندې دا حدیث ته تفسیر مظهری راغسته ښه جلد نمبر نه جلد نمبر 2 دی او صفحه نمبر 30 نو دا ډیر د فضیلت والا آیتونه دا دوه آیتونه دي او شهد الله دی او آیت الکرسی دا او الحمد شریف مش پسې دا وای خامخه لا يتحد المؤمنون الكافرين ندين شي مؤمنان كافر لرا اولياء دوستان من دون المؤمنين بيد مؤمناننا ومن يفعل ذلك او چا چو کدا کار فليس من الله پسنه دے من الله دلا د جانبنا في شيء پيشيكي الا ان تتقوا منهم مگر تاسو مگر دا چ تاسو ځان بچ کئ تقوا او کئ من هم ده دغه کسانو دغه خلکونه چې څوک تقوا او کی ځان بچ کی انو من هم ده دینا توقا پزان بچ کول سرا پزان بچ کول سرا چې دتا دا ان تتقو من هم توقا دا غیر لپاره ده تتقو د لپاره مصدر ده ويحذركم الله نفسا او يريتا سدر الله تعالى دخل ظاننا دخل ظاننا ويري ويل الله المصير ودي الله تعالى تولت للي قل ان كن قل ان تخفوا ويو پیغمبر اغه چپټ ويتا سو ما في صدوركم اغه چپسينو استاد سو کې کم د دې کافر سره د دشمن د محبت او تو بدوه يا خار كويف او تو بدو يا خار كوي مما لا يرضى الله اغه چي خدای خو خنه تاسو خار کوي يعلم الله عالم دي الله پاغي باندې کله کې پټ مين دا او خار د الله ور باندې عالم دي و يعلم او عالم دي الله ما في السماوات پاغس چ اسمانونو کېري و ما في الارض اجزمک کېري سماوات علويات شو دليل او دلائل سفلی زمکا والله على كل شيء قدير او الله تعالى پر یو شی باندې قادر دی يوم تجد كل نفس نغرس او بوینی او بمومی هر یو نفس ما عملت اغا چد کم عمل کرده من خیر دس خیر نامخضر حاضر چاچ کم عمل کرده نو مخیط بی حاضر بی وما عملت من سوء او اغا چد کم عمل کرده دبدائنا تودو دوست بگنی لو ان بینها کاشوی پمیز دغا نفس کی و بینه او پمیز دغا عمل کی امدم بعیدا فاصل دیرا دے بوئی کاش خدایا چه دا عمل ملی دلنوی زماو زما دی عمل پمنز کی دیرا فاصل وی ويحذركم الله او يريتا صدر الله تعالى نفسه دخل زاننا دخل طاقت قدرت او دخل روب دبدبين مو يري والله رؤوف بالعباد او الله تعالى مهربان دے پخپل بندگانو باندے قل هو يا پیغمبر علیہ السلام ان كنتم تحبون الله کچرتا سو محبت کوي د الله تعالى سره نبی علیہ السلام فرمائے کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا دا حدیث شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ فضائل اعمال کی عمرہ اوڑے دی نبی علیہ السلام فرمائی کل امتی یدخلون الجنہ نما طول امتیان بجنت تداخلی گی الا من ابا ہاں آغا بنا داخلی گی چاگی انکارو کی شمنو کی نبی علیہ السلام دا صحابہ ورتوائی ومن ابا یا رسول اللہ
دا انکار سوک کئی دا اللہ پیغمبر دا سوک تے نبی علیہ السلام فرمان من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقط ابا سوک چی زما تابداریو کی زما پا حدیث زما پا سنن و زما پا طریق و عملو کی ند زما تابداریو کلا او چی سوک انکارو کی نو فقط ابا دا پا آغا ابا کدے چی بی نکلن دے پا ابا کدے آنو دے تباش بس نو اللہ وی نبی علیہ السلام فرمائی من اطاع محمد فقد اطاع الله ومن عصى محمد فقد عصى الله رسول الله تفسير مظهري چاچ محمد رسول الله تابیداری وکړه دا الله یې وکړه چاچ نبی رسام تابیداری وکړه نافرمانی وکړه دا الله یې وکړه بس دا نبی رسام په تابیدارای کې دا الله او په نه تابیدارای کې دا الله مخالفت دی بس قل ان كنتم تحبون الله او پیغمبر کتا سو محبت کتا سو یی چې محبت کول غواړي د الله سره فتبعونی نو زما تابعداري وکي يحببكم الله محبت به کی تاسو سره الله تعالی ويغفر لكم ذنوبكم او بخنه به کی تاسو ته د ګناونو تاسو والله غفور الرحیم او الله تعالی بخون کې او مهربان دی قل او پیغمبر علیہ السلام اطیع الله تابعداري وکي د الله ورسول او در رسول علیہ السلام فَإِن تَوَلَّوْنُ كَدَيْرُ غَرْدَانِ اُقْلَا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ پد بے شک اللہ محبت نساتی دا کافر سرا ان اللہ اصطفى آدم بے شک اللہ تعالی غرکڑ دی آدم علیہ السلام و نوحا او نوح علیہ السلام و آل ابراہیم او آل ابراہیم علیہ السلام آل ابراہیم علیہ السلام سوکو اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام و اولاد ددیو و آل عمران او آل عمران علی العالمین پا مخلوق دا زمانی خپل باندے ذریت بعدو ذریتن چدا اولادو بعدو ها داس اولاد چه بعدی دی من بعدن دا بعدو نو واللہ یحب واللہ سمیع علیم او اللہ تعالی اوریدن کرے عالم دی اے علیم دی کل شیئن علیم دی پا ہر یو شی باندے او دا تاسو چکم عزیر علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام تکم نسبت کوئی ناغا علیم پا دیس زنو نده دا یو اللہ دے چپا دیار سا عالم دے اذا قالت امرات و عمران یاد کا وقتی ہوئے لخز دے عمران دے عمران خز وا او دا شند وا انو دا سی ورز ناست وا یو اونی لان دے سوری تا ناست وا او اونی تا سی خیال شپائی که یو مرغای دا او خلک سراری انو اگا اونی که جال دا انو اجاله کې بچی دي نو خله کې سخوراک راړي نه بچولې ورکای هغه وته خلوا ده کې یو دا ول خله کې ورکای دی لړې مزه ورکړه انو وی الله کدا څه زمان یو بچی وینې سور خوان دې کړلې انو دا خو فطری شی دی د انسان فطرت هم دا دی اولاد غواړي انو دا ډېر بهتر کور نه و ډېر بهتر اهل بیت نه و نو الله ته دعا وکړه اللہ ذوالجلال دیتا دغه ورکړه اولاد ورکړه حضرت مریم بی بی ولا ورکړه نو الله تعالی دا غی ذکر کوي وای یاد گاوا چې ویل خدید عمران اے عمران رب اے رب دما انی نظرت لک ما فی بطنی محررا چې کله تم پیدا شو اے رب ما نظر من لے دے ما نظرت لک اے جعلت لک ګرځولې دې ما استاد پارا ما هغه ولد فی بطنی چې ما پرې ګډه کړي محررن آزاد کړي شوی د خدمت بیت المقدس دا مې استاد کور د خدمت د پاره وقف کړی دی الله دا بچی چې پیدا شي دا بستا د کور خدمت د پاره وقف پیخه او فتقبل مننی نو قبول کا دا زمانہ خدای دا دعا مې قبول کا انک انت السمیع العلیم بشکت اوریدن کے عالم یې فلما وضعتها بسر کلا چې ویزی ګول دې لر جنې چې ماشومه پیدا شو او خوی خدای دا خما وی چې ګنې لک بی انسانی فطرت ته بس چې چاته م پیدا کیږي انوړه کې وایې را کې دې شي دا بالکی کې دې شي دا الګ سج الګ با ته کوم مون عرب دې په قبر درای او بس ته خدای شان دا غیر دین وی ګنې دا بالکی چې پیدا شو او جنې و چې ما جنې پیدا شو او خوی خدای دا بس څنګه چې ما خو استاد بیت الله لکه استاد بیت المقدس خدمت پکې انو جنای وسنګ خدمت کوي دا خوندونه کو
فلما وضعتها ارکل شویدی گول دیدرا قالت نویلی رب وربدما انی وضعتها انسا بیشک ما اوزی گول دیدرا جنائی والله اعلم بما وضعت او اللہ خالم دے پاغ سبانی چھ دیزی گولی دی تا منس کی دا اللہ ذو جلال دا غشوا او دا باغی سر ولیس ذکرو او ندی نارینا کل انسا پشانت دی زنانا خدایا ما خو جنای او سی ګولا الله تعالی وای ما ته خپتا چې تاسو سی ګولې دي استا په ذهن کې جسدی چې الګ به ناګه به خدمت کړي وي نارینه به دې په شان کې نه ني نه هر زن زنست نه هر مرد مرد خدا پنج انګشت یک سان نه کرد هر خزه خزه نه در سړې سړې نه بعد خزه د سړو نه به تر دي اوبال سړې د خزه نه به کار دي دا دا خو د خدای پاک تقسیم دی انو دا سی دا خدا سی کارو شنو و انی سمیتها او بیشک ما نم کی خود دیلرا مریم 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 په معنا د عبادت گزار اسرا دی مریم معنا د عابده عبادت گزار ایا معنا راضی خدمتگار خادمه وی مریم نم ول کی خود و انی او یذها او د پنا نسم پدی سرا دسنا و ذریت او دا اولاد دی لرا من الشیطان الرجیم دا شیطان رت دی شوینا خدایا تا سر پنا غوارم دا شیطان نا چه دا شیطان نا بچ ساتی دا شیطان نا بچ نبی علیہ السلام فرمائی حضرت ابو رسیب روایت تے ما من مولود یولد الا و شیطان یا مستحو تا سی او معشوم نشتا چه پیدا شی و شیطان ولگو تے نوڑے چوندائی پی نلگئی و چه معشوم پیدا شن دا رزل لنبے چوندائی و لگئی دا بس دا کار دی نو سم خونه دی کنه سم خونه دی اغا وقت شروع کی اغا وقت نا پخپل محنت شروع کی چه کل ماشون پیدا فیستحل من بسی هی انو دی اغا آوازو کی دا ماشون چی چنی کئی نو دا دپا اغا چوندائی کئی بس سنگ دکو تی پراخ کلی لانسی پراخ کهو دا غیو کنو بس دی آوازو کی الا مریم و ابنها نبی علیہ السلام فرمال مریم بی بی وانی لاس نو براخ کلی اغیل اغیبان چوندائی نا لگولی او دا اغیب قضوی خضر تیسا لسلام بیادا مریم بی بینا پیدا دے انو اغیتی نا بچ شوی دے دا دو تی بچ شوی دی خوا اغیب دعا کرو و خدای کبولا کرو فتقبلها ربها نو قبولک لدی لرا فتقبلها نو قبولک لدی لرا ربها رب ددی بقبول حسن پا قبلولو خستا و سرا اللہ ذو الجلال خستا قبولک لا کلی قبولک لا او الله تعالی ولا لړ مقام ورکو څنګه قبول کړه بجغل فوق کثیر من الاولیاء ډیر په اولیاء باندې خدای پاک دی تفوقیت ورکړو مریم بیبی ته په ډیر باندې اوچا تکړه و انبتها او زرغونه کړه دې لرا نباتا حسنا په زرغونو لوخسته او سره کلی زرغونه کړه انو داسې کلی زرغونه کړه چې الله تعالی ورته بجغل ذریته من کبار الانبیاء زرغون اکلا خدای پاک ولدا سی میوه ورکلا چې دی مریم بی بی الله پاک اولاد ورکو او پیغمبران ول ورکلا په اولاد کې عیسی علی السلام ول ورکو دا سی پیغمبر ول ورکو نو دا سی زرغون اکلا او یو دی دغه کې راضی و ام بتها نباتن اے فنبتت فی الیوم کما یمت المولود فی العام تفسیر مظهری لیکي وای په یو ورځ کې الله پاک دوره ترکی ورکول دیلا لکه په کال کې چې یو ماشوم غټیږي دا څه خدای پاک زر زر غټولا و انبت نباتا حسنا او نظر غونې کړ دې درا په درغونو لو خسته زرا وکفلها او تربیته کړ دې زکریا زکریا علی السلام زکریا علی السلام دو بیت المقدس امام او هغه هغه زبه خدمت کوم او دې وته نه یو زبه کوم بل زبه کوم کلما دخل علیها وارث داخل بشر زکریا علیہ السلام علیها پدیوان زکریا زکریا علیہ السلام المحراب محراب تا محراب سے توی لکھیگی عبادت خانی توی لکھیگی اشرف المجالس و اعظم المجالس اشرف المجالس اعظم المجالس دناس دیر بہتر پزائنوں کے دناس تزائے محراب چی عبادت پا کی کو لکھیگی دی محراب تا محراب زکوئی چې دا پټولو کې اشرف دی ټول جمعات د الله کور دی دا بیا په جمعات کې اشرف ځای دی بهتر ځای دی نو دی کې نو دی له خپل عبادت خانه واغی ته هغه کې بدا وا
کلما دخل علیہا زکریا المحراب اروار چ داخلی دو پدی باندې زکریا علیہ السلام عبادت خانه تا وجد عندها رزقا مندلو بے ددی سر رزق قال او ویل ورت زکریا علیہ السلام چې دا قتل به وسر بخو خو خوراکونه پراتو چې دې براوته انو تفسیر مذهبی لیکي چې زکریا علیہ السلام به خو نه راوته دروازې به ورپسې بند کړې بل به بند کړه دایو ورپسې جمعه تا بل بل ټولې دروازې به ورپسې بند کړې چې بیا برانګه ورخواته به ورغې او به قتل وجد عندها رزقا وسر برنګ پر خوراکونه پراته یی نه دا چته و دا رزق دا خوراک چته و دا څوک راړي دوره تپوس کول غواړي کنه دا تا دا کم ځای نه راړل دوره تپوس وکړي هله تپوس ته کې سر وګوري چې دا کپڑے واچولې و دا دا واچولې دا دا تپوس نه کې چې دا چته و نو تپوس خو بچي بیا خاص کړ د جنایو خامخه اله خو بل دوکره دوکه دوی بچی دا ما ته غټلې وی کله وسوي کله وسوي انا دا وسوي چې دې کم دان راړي وجد عند ارس کا قتل مندل به دې سره دا قال او زکریا علیہ السلام یا مریم او مریم انا لک هذا انا ای من اين لک هذا دا کم دان دې تا دا پر دار دک قالت ولي هو من عند الله ذات جانب الله تعالى ان الله يرزق من يشاء بشك الله رزق ورغه چاہتا چرا دیوشی بغیر حساب و حساب زکریا علیہ السلام ته خبرو کوي تلان شي بس قدرتی دغه سی پاورا شي نو سو دروازه کولا وای نه مخوت سو کرا غلی دی دغه سی کیږي زکریا علیہ السلام پوه شو دا خو الله پاک سړی محبوب بنده دی ادا د خدای پاک قدرت ته هنالک دعا زکریا دکدای کی دعا وکړه زکریا علیہ السلام رب او رب پلتا خدای نه وغوښتل قال وی وی رب ورب ما حبلی را کی ماتا ملذن کا د خپل جانبنا ذریتن اولاد طیبتن پاک خدای مالم یو پاک بچی را کنا انک سمیع الدعا بشکت قبل ان کے د دعائے یره چې الله دا کول شي به موسم میوی ور کول شي چاله ان دام کول شي چې مالم نه ورا کی او بچی فنادت الملائکه نو आवाज ور کړه د فرشتو او هو قائم او دی ولاړو یصلی چې مونږ کو فی المحراب په عبادت خانه په جمعات کې سواد ورک ان الله یبشرک بی احیا بیشک اللہ تعالی زیر در کئی تا تا پا یحیی علیہ السلام سرا او یحیی علیہ السلام چو دادو عیسیٰ علیہ السلام نا شپگ میاشتی مشروع عیسیٰ علیہ السلام بیاد پس روست شپگ میاشتی پس پیدا شوی دیخوا او یحیی علیہ السلام چو ان رنبی اغا کسو چې دی عیسیٰ علیہ السلام با ایمان را رو تصدیق علم کرده چې دا پیغمبر دی نو زکریا علیہ الصلوۃ والسلام تعالی پاک وی مبارک شزیر در کوم زیر در کوم دلا او مخکنه ول نوم خو یحیی یحیی به نومی خا یحیی الدین دی به جون دکې دین نزدکه وته یحیی نوم کې خدا مصدقا لمصدقا بکلمت من الله تصدیقا ان کے بے پاغ احکام سرا من الله چې الله د طرف نه دی وسیدا او سردار بوی وحضورا سردار بوی په قوم کې وحضورا اے مانعا من کون کې بې من کون کې مانس دی به من کون کې نفس لر عن الشهوات دی به خپل نفس من کې د خواہشاتنا حتی النساء تردی پوری چه زنانو تبا هم دے توجه نکی انو واحد یحیی علیہ السلامو چه دو آدم ندے کرے خواه دے دا سیو او دا غیم سو وجوہات تی چه یحیی علیہ السلام و آدم ندے کرے اللہ ذو جلال دل دا غنو ور کرے دا دے وجی چه دے بس دے پا لفظ دا کن سرا و دا اللہ پا قدرت سرا پیدا شوی دے د د پیدائش د عام خلق او د عام الکان په شان نه دی چګنی نو په د پښته کې هغه اخواشات او دغه د عام په د باندې هغه نورانیت غالب دی روحانیت په باندې غالب دی او په د باندې هغه انسانیت په د باندې مغلوب دی د انسان به شکا د انسان د مور نه پیدا دی انسان دی او روحانیت په غالب دی ځکه چې الله تعالی روح منه کنا وکلمه الله طرف نه کلمه ده نو پدی وجه پد باندې هغه غالب دی او هغه انسانیت به مغلوب دی نو هغه خواہشات هم د مغلوب دی هغه مغلوب دی انده خدو طرف ته توجه باندې کوله وسیدا وحسورا او بن کړه شیوه وی
نبی علیہ السلام فرمائے ما من عبد لله يلقى الله الا اذنبا، یو بنده داسې نشته چې هغه الله ته ورمخامخ شي ګناه به نه کړي، الا یحیی بن زکریا، یو یحیی علیہ السلام چې زکریا علیہ السلام دی چې دی ورمخامخ شي نو ده به ګناه نه کړي. فإن الله یقول، ځکه وی الله فرمائے چې وسیدا وحسورا ونبیا من الصالحین، دے سید دے دے بند شوے دے گناہ نہ بچتے، انو دے دے ہر قسم گناہ نہ بچتے. خا حضرت معاذ بن جبل سے فرمائی یحییٰ علیہ السلام یورت دا سے پلا رتے رے دو معشومان اللہ بے کولے دیم دا معشوم دے، انو آئی وطے یلکا چتا دے راشکن منصر اللہ بے رادوکا، فقال مال اللہ بے خلق خلقنا، یحییٰ علیہ السلام وطوئی وی منگ دا لبو دا پار نیو پیدا سر یدہ تا سو سپاگا مختی منگ لبو لنیو پیدا شوی نو دکی بس دو وقت دا سر ندا سیو چی دو گناہ ندے کرے. و سید و حسور و ن او دے بس بنکرش و نبی و پیامبر بوی من الصالحین دا آلا مرسلان و نبی. قال اویل رب اے رب دما، اویل دی احیاء زکریا علیہ السلام وی یا رب و رب دما، انا یکون لی غلام، سنگ بشی دما دا پار بچے، وقد بالانی بلانی الکبر، او حالا چرا سے دلنے ما تا دوڑو آلے، خدا دخو بڑایم دیر بڑایم. 120 سال عمر او دا غواف کے چی زکریا علیہ السلام دا سوالو کو، او اللہ تیزیہ در کوم نو دوی یا خدا پاکا ما هم چه سوال کونو ما خوهم لکه بس سوال همی کرده که می تیر شو چه خدای کداسی و بچه زماوی او را کرده دیوی چه دیل بیمیاد میوی ورکنو ما لبیمیاد بچه ام را کولشی خلکه او خو میوی خود ما دی عمر تا 120 سال عمر می ده او بل خدای پاکا خدا خمیم بودای ده و امراتی آقر او خدا ده ما امغاقر شنده ده بودایم ده خود شنده ده وقت سر نبچی نکی دل او عمرم دو کم سل کال عمر دا غیو اخیم بس سینچری برابر کړی دا لوگوں نے کار وته پاتې دا خو بلاډی رو مرد دیم دی. قال او ال ورت الله تعالی د جبرئیل با واسطه سره او ال ورت جبرئیل علیہ السلام کذالک الله دکرنګ الله تعالی یفعل کیما یشاء اخر دیوشی ته به دا غشان دانه چې ته بزوان کیږي دانه چې ابای بغنی بزوان کیږي تک کسی بے اللہ پاک با اولاد در کئی بچے با در کئی. قال اویل زکریا علیہ السلام رب و رب دما اجغل لی آیا اگردو دما دپارے والاما. قال اویل ورطا زکریا اویل ورطا اللہ تعالی جبریل علیہ السلام وطوی آیتو کا علامستا اللہ تکلم الناسا اغداد چی خبری بنا کشنشی کولی تخلق سرا یا اللہ پا منا دا خبر سرا امر سرا واخلا خبری بنا کی دخلق سرا ثلاثت ایام دری ردی الا رمزا مگر پا شارو سرا بس چې چاته سره خبره کوم نو لاس په اشاره په سر به خوځي خو لکه خبرې به نه کې. وذکر ربک کثیرا او یاد کر خپل لرا کثیرا ډیر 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 الله یادوا. وسبح بالعشی والابکار او تسبیح وایدا الله تعالی بالعشی په ماضی په ماس په ماخام والابکار او په سحر باندې ماخام سحر او ماخام د خدای تسبیح وایا. عشی ویل کیږي د مازیګر نرسو در ماخام ټیم تا ایبکار ویلی کیگی سار دلسو بجودی ٹیم دا ویلی کیگی. وَإِذَا قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ او یاد کا غوخ چوی الفرشتو یا مریم و مریم ان اللہ اصطفا کے تحکی سر اللہ تعالی تقور اکڑے دا مریم بی بی خبر شورو وا مریم بی بی تا اللہ تعالی وی کنا و تا وی یا مریم ان اللہ اصطفا کے تحکی سر اللہ تعالی تقور اکڑے خدا پاک تقور اکڑے وَتَوَحَّرَكِ عَوْتِ پَاکَكَرِ مِنَ الرَّزَائِلِ وَاَوَسْتَفَاكِ عَوْرَكَرِ وَاَوَسْتَفَاكِ اے وَحَبَ لَكَ عِيسَى عَوْتِ غَرَكِ تَعْلِ عِيسَى الاسلام در کئی خواہ وَلَا نِسَاءِ الْعَالَمِينَ پَ مَخْلُوق دَ زَمَانِيَقْ پَلِوَانِ دَكَ زَمَانَكِ پَ طُولِ زُنَانَو یا مریم و مریم اکنوتی عبادت کوا در رب لربکی در رب پل وسجودی او سجدہ کوا ورکعی او رکو کوا مسکو مغر راکعین سرد مزگزارونا جمع سر مزونا کوا خواہ آغا وقت کے جمع سیوا ذالکا دا خبر جدا من انباء الغیب دا دا خبرن دا غیب ندا نوخیه الیکا چی وحی کومنگا او پیغمبر تاتا او نبی علیہ السلام معلوم دا دی خدا دلیل لدی رجتا پیغمبر جدا خبر مدر توکڑی
وما كنت لديهم او نويت دي سرا اذ يلقون اقلامهم کل چې غورځول دی قلمونه خپل ایهم یکفل مریم چې کم به کم یو به کفالت کوي د مریم بیوی چې اس کې پی اچو نو اس بداسې وو یو وی د دې ماشوم بده خدمت کوم دا د بیت المقدس خادمه ده بل وی زبې کوم بل وی زبې کوم او زکریا د اسلام وی نه زبې کوم نو اخر کې وی داسې چې اس په پی اچو چې اس کې اچو نو اس په دا قلمونه وو جوړ دا قلم نه د کان نه قلم دا به نه ته وګورل نو چې کم به وګوزان سره پکته روان کړ اوړل به نو داغه کلم مطلب دا چې هغه براونه وته او چې چا کلم په یو کې بل طرف روان شل کې کیشته په شان پولټا طرف چې کوم طرف نو برا به یې په بل طرف انو هغه د زکریا علی السلام کلم په هغه طرف روان شو بس هغه غټل وی خدمت پتا الله وی پیغمبر دا تا ته څه پتا و ما درته وی چې دا څه ایس کا چې دلیو انو معلومه دا شو چې ته پیغمبر دا ستاده پیغمبرای دلایل دی ښا ایهم یکفل مریم چه کم یو با کفالت کئی دا مریم بیوی وما کنت لدیهم او نویتو دی سر دی اختصمون کل چه دی جگڑی کولی فی کفالتی ها چه جنگونی کون مطلب دا خبری تر یوی دبی کن بلوی دبی کن اذا قالت الملائکتو یاد کا وحشوی الملائکو یا مریم و مریم ان اللہ یبشر کی بکلمہ بیشک اللہ زیر در کئی تاتا بکلمت پیو کلمی سرا من ہو دا جانب دا اللہ تعالی آنا اللہ تعالی مریم بی بی تاوی تعالی زیر در کو موسو اسمہو المسیح چی نم دا دبا مسیحوی عیسیٰ علیہ السلام نم سو پل عیسیٰ علیہ علقہ بی مسیح تے مسیح چاہتا وی ای اخلق اللہ الشیع مبارکن او ملغونن چی او شیع دیر مبارک ان اغتا مسیح ہوئے لکی گی او چی او شیع دیر ملغون ان اغتا مسیح ہوئے لکی گی دادا ازداد ان اغتا دوارو تا بے لکی گی انو مسیح عیسیٰ علیہ السلام تم بے لکی گی زکا چی دا دیر برکتی ہو دا دیر برکتی ہو خدای والا جبریل اسلام بولا خدمت خوا سرم ہو او دجال چی موتا دجال ہو دجال دجال تم مسیح ہوئے لکی گی لشومی ہی و ملغونتی زکا غدر ملغون دیا در سپیرہ دے انو آگا تم مسیح ہوئے لکی گی و دا مسیح خسری تم ہوئے لکی گی دیر خطا او دیر ناکار تم ہوئے لکی گی دوارو تم ہوئے لکی انو نمدل چلے سو مسیح بید ان اللہ بکلمت من ہو اسمہ المسیح نمدد بمسیحوی نمب مسیحوی او عیسی ابن مریم عیسی علیہ السلام زیه د مریم بیخا ابن مریم دای کونیه دا چې د مور د پلان باندې سو کې دیږي ابن پلان او ابن پلان ان دې ته کونیه وایي اسم کونیه وجیهن دی به ورکړه شی به په دنیا په دنیا کې ول اخرت او په اخرت کې ومن المقربین او بده د نږدې کړو شو نه الله تعالی تا ويكلم الناس او خبر بكيد خلق سرا في المهد ما شموالي كي مهد زنگو توي ما شموالي كي وكهلا او بوڑا والي كي ومن الصالحين او دوچتو پیغمبران نبوي داس يوزي در قوم چدي به خلق سرا ما شموالي كي خبر كي بوڑا والي كي بم كاي نو ما شموالي كي خبر کول لا کو ناشنا کار دے او په بوډا والی کې ناشنا نه بوډا والی کې فرض خبره کوي او خبره خو بوډا وای چې بیا ودری دي نه بس خبرې او خبرې هر بس کوي نه پوښ دې کای څه به وي کنه به به چې ماشوم نو زوري په خپوي چې ځوان دونه وای دونه راتش په دونه وای خو دې ستړيږي نه چې ځوان شي زوري په ملاشي غټ غټ پیټي مچتای چې بوډا شي نو زوري په خپل شي پد بیا خبرې دي خبرې دي خبرې دي خبرې بیا بس کاینا دے اته وته بابا بس کا انغله شنو بیا شروع شي بابا بس کا بابا بیا شروع شي کته خپل خبره کې بابا بته ها سړي وي ته بابا ته وارو کوم خپل کې خبره کو نه وي سړي نو الله با کوئی دا عیسی علیہ السلام چې به ماشوموالي کې خبره کوي بډاوالي کې هم کوي ماشوموالي کې خبره خو ناشنا خبره ده ماشوموالي کې خبره یو څو کسانو کړی دي یو به عیسی علیہ السلام دی خو بډاوالي کې خو ناشنا نه ده نو هغه صلی الله پاک کوئی چې وکاله د دې مطلب دا دی چې د ماشوموالي د خبرې به هم داسې لکه د بډاوالي خبره چې خیر توله او د مشر خبرې شي دا وې د کاڼي کرخي کنه
او دا ډیر کلکی دغه زمانہ له بولی ښه تجربه شي د ډیر خوښار خبرې کوي نو د ماشومانی خبرې به همداسې د خوښار وي لکه څنګه چې د مشرانو خبرې د خوښار وي او د کتاب نه خو د کتاب کمی نه کنه د مشرانو خبرې مشران چې دای وی وی تعلیم سره کله ازم تعلیم سره کله تعلیم خو خلکو ډیرو په خوچته چا خبره په کتاب کې اونلی کله ابو داغان چې نه مشران چې تعلیم مالیم نو خبره اوس په کتابونو کې لیکلې دي چې تک یو سړی پی ایچ ڈی کوي په پښتو کې کوي نو څومره متل چې دي نو هغه به ته ګورو نو هغه به لیکلي او هغه متل داسې متل دي چې هغه سم یو یو فکره یو یو جمله د حکمت نه ډکه ده داسې خبرې کړي دي نو خبرې خو مشران وایا ته کتاب نه دي نو کمې دي نه دي نو د ده د ماشوموالي خبرې به هم داسې لکه د بوډا و مشرای خبرې چې څنګه دي ښه ومن الصالحین او د اوچتو پیغمبرانو نه به وي قالت ویل مریم بیوی رب و رب دما انا یکونو لی ولد سنگ بچی دما د پار بچی ولم یمسسنی بشر او ندر سیدر ما تا انسان نیم مسکر زیو انسان ما لخو چطا نارینا گوتی ندی را اوڑی زخو پر ایخ عبادت خانه که دن نپت لویشم چالی دلی نیم محشوم بمی سنگ کیگی قال اول و تعالی تعالی جبریل و توی کذالک دکرنگیت الله یخلق ما یشاء الله پیدا کای هغه چې را دی وشي بس خدای وای چې پیدا کوم در کوم دلا اذا قضا کله چې پیسلو کې الله امر اند یو کار فینما یقول له کن فیکون بس خبر دا د بنا او الله دا کار ته کن موجود شا فیکون پس موجود شي ويعلم الكتاب او تعلیم ورک الله تعالی دته کتاب ول حکمت او د حکمت علم ظاهری علم باطنی دا بول الله ورکی والتورات او تورات علم ورکی والانجیل او د انجیل علم به هم ورکی انجیل کتاب ولم ورکی ورسولا او رسول بوی الی بنی اسرائیل بنی اسرائیل تا انو داس بیخا انو بس بیا الله تعالی ول ورک چې ول ورک ما شوم ول ورک هغه واقعیا بیا رسو تفصیل سره روانه ده نو دې ځکه نو بیانو او بس چې ما شوم الله تعالی ول ورک دا د خلکو لړه بل لري او خدای ول ما شوم ورک هنو چرایل رالو شو ما شوم دلا خلکو ته ای ما یا مریم و مریم دا ماشوم د کم زانه ما کان ابو کیم راسو و ما کانت امو کی بغیه لقد جئت شیئا فریا ناشنا کار دی وک بلار دی خسړو مور دی خخزوا تا دا کم زانه ماشوم اغه وتی لن اکلم الیوم نظرت للرحمن صوما فلن اکلم الیوم انسیا په زمانن روزه ده خو هغه وخت به د خبروم روزه نیولې شو نو په زمانن روزه ده خبرې چا سره نه کوم او هغه ته اشاره وکړه د سره ته هغه وی کیف نو کلم من کان فی المهد صبیا کسره څنګه خبر وکړه ما شوم دغه کې اوس تی در هغه کرال د ما شوم بچی پیدا شین د سره وسن خبرې کو هغه ته مخاسه سینې رولا روغ نه سینې پر خو د مخ راواړو پس انی عبد الله اتانی الکتاب شروع شوته س ما تقوکه دی زدا الله بندیم مال الله به کتاب را کای حضرت بس خبر وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکن اینما کنتو او اوصانی بالصلات تر لوی تقریر و تکلر سر روان دی شروع شو تا په ما شموالی کی داسه خبر وکړو تا خا دی و ته حیران دی انو ته وای مخکدا ورسولا علی الى بنی اسرائیل رسول بای بنی اسرائیل تا انی اس دا شورو اکلخا عیسیٰ علیہ السلام اس خبر اکی انی قد جیدکم تحکیب انی اے بی انی پدیشان سرزا چیم قد جیدکم تحکیب سرات لکلیما تاستا بی آیتن پا موجزی سرا من ربکم نتر پدر ابستا سنا اغا موجز صدا اغا داد انی اخلق لکم من الطین چدا بجوڑو مستاسو پارا من الطین دا خطنا کهی اتی طویر پشانتا دا شکل دا مارغ ای دا خطنا و مارغ شکل جوڑو ام مارغ با یلو زی بخا نایرا تا بسنگی زی تا جوڑ کا
اندو ولا جوړ کا. امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي لم يخلق غير الخفاش. نور مرغانی نه جوړ کړی خو یو مرغی جوړ کړو. یو مرغی جوړ دیو مرغی په شان مرغی جوړ کړو. کم مرغی مولا دغه دا شپې سره ځوي خا پیرا کړو هارې پکړو خا پیرا کې جوړ کړو خا پیرا. او دا ځکه جوړ کړو انما حصل خفاش ځکه دا خا پیرا چې نه کنه نو دې پټول مرغو کې کامل مرغی ده. د صرف مرغی نه د داوم مرغی ده او نور ځناور دي. مرغی مخو کوي غاخ پکینی ده غاخ شته نو غاخ هم شته. د مرغی چې کم ده انو بڼی یو د باندې بڼی نشته. ابل دا چې دې چې دې مرغی اگای چې دې اگای نه چې دې بچی راړي وګورو تا عجیبه مرغی ده. او ابل دا چې مرغی خو بچو لخلو کې خوراک ورکوي دی ول سینه ورکوي دې بچو لپای ورکوي. ابل دا چې د باندې لکه د زنانه بیماری هم راځي تا په کې لابل نه خره ده. نو دا په مرغو کې عجیبه مرغی ده. نو دا کې دا جوړو ده چې دا نور مرغای خوچینه صرف مرغای دي. دې هم مرغای ده او هم دا بل زناور هم دي. او دا دواړه قسمه مرغ دغه دي زناور دي. هغه دا غاخونه هم شته دا خبرې کوي تفسیر مظهری دا لیکلي. نو دا یو ته جوړ کو چې پوکې به لور کو وابل ته دې بوته قتل لاس سترګو پناش بیا به پرې وته. ا خدای پاک پرې خود نه خود معجزې په شکل باندې به داسې کېدل دا به کول. نو یو کار ودا دی اخلو کوله کوم مینات نه جوړوم به تاسو استاد خټه نه کای اتی تری پشان تا د شکل د مارغ فان فو فی نو کوبم په دګه پیا کو نو طیرم به نلا پشی بده مارغ پشک په ځن د الله سروبر ال اکما وال ابرس بلدا چی جوړوم با ال اکمها ما در زاده لوندو اکما اغړون تو چې د مور نړون پیدای وال ابرس او د برګی مرز والا برګی مرز هم علاج نو هغه وخت کې انو یې بدل ادا سي د برګی مرز علاج بم کوم چې دوا به وکړو الله سي فراخ کو الله تعالی به مرز خ کو دا داسې ماشوم ولې دی راوستو چې دا غږ سره سترګې نه وي د مور نه پیدا وسترګې نه وي بس مین مخ او ټول و چې داسې الله سي فراخ کو الله نه وغوښته دوا یې وکړه بس هغه دا کې کوغاری وشو په کې خپل سترګې مو شه نظر پکې مو شه داسې الله پاک ولا معجزه ورکړې و. او دغه وخت کې دا معجزې الله پاک دلته کور کولې چې د طب چرچړې رضیات وا د طبيبای چې لکه د موسی د سم وخت کې د سحر ډېره وا نو خدای پاک هغه داسې معجزه ورکړو چې ساحران وته حیران پد. او دغه په وخت کې د طبيبانو چرچړې ډېره وا نو خدای پاک ول داسې معجزه ورکړه چې طبيبان وته حیران ګل طبيب د هر څنګه مرز علاج وکول شي خو د مرګ علاج خو نشي کولې. او دبا د مرګ علاج کو چې مړ بشنه به قوم بزنه لرا پاسا د خدای په حکم پس مړ برا پاس دی دا داسې علاج کوم چې مړیم ژوند کوم ته خلا مرض خو جیا خو سره خو ژوندې یی کنه ای مړ به یز به را ژوندې کوم داسې معجزې الله ورکړي ښا ول ابرسا د برګی مرض به بالکل علاج نو اوسم لا نشته د برګی مرض علاج صحیح علاج چې تم کامیاب نشته. او چې دبا په لاس راخ الله پاک بروخ کو وهو هي الموت او جون کوم بمړي بيز نه الله د الله په حکم سره خدا الله په حکم سره زنا الله الله را لدا معجزه راکړه خدای به کوي و او نبيو کوم او خبر بدر کوم تاسو ته بما تا کولون پاغه جتا سه خوړی و ما تدخرون او پاغه جتا سه ذخیره کوي سو برای غلګه سدي خوړلې تا بلانې شي خوړلې ما څه خوړلې تا دا خوړلې وته به وي اچ سکور کی ذخیره کوي اپریګدای پکورنو کې هغه به د دادر کړه دي دای در کړه دادې په حق کړي در کړه دي وما تدخرون فی بیوتکم ان فی ذلک بشک پدې کې لا آیت لکم خامخ دلیل تاسو لپاره ان کنتم مؤمنین سلور کسان دي هغه چې کوم د عیسی اسلام ژوند کړي خو ابن عباس ابن روایت ته او یو کس ژوند کړي هغه کړو حاضر او بل یو بډای ځای ژوند کړو او یو ابن العاشر وته دا غزي ژوند کړو د نوح علی السلام یو ځای ژوند کړو سلور کسان د ژوند کړو
و مصدق او تصدیق کون کے لما بین ایدیا داغ چی مخ کے دمان دی من التوراتی دا تورات نداغی تصدیق کون کے بیما و لیحل لکم او چی حلال کم تاستا بعد اللذی بادی غسلنا حرم علیکم جرام کرشی پتازو وجئتكم اوراتلكم بتاستا بآیت من ربكم پاد بآیت پا موجزے سرا پایت سرا من ربكم دطرف درف ستا سنا فاتقوا اللہ ان اویری گئی دا اللہ تعالیٰ نا واتیغون او دماتا بداریو کئی ان اللہ ربی بے شک دا اللہ تعالیٰ رب زما دے و ربکم او رب ستا سدے فعبدو فوحدو ہم دا یو اللہ منئی ہذا صراط مستقیم دا لار برابر دا فلما احس عیسا پسر کلا احس علما کلش معلوم کو عیسی علیہ السلام منهم الکفر ددین کفر چدی پوش چی عیسی علیہ السلام پوش چر دای خو نہ منل ادای خو کافر شو دای خو کفر کای کفر نہ مراد دے دای کو قتل لے یعنی خین ارادو قتل او چ کلا دای ارادہ د قتل دی عیسی علیہ السلام اوکڑا قال ان ولی عیسی علیہ السلام من انصاری الی اللہ سوک دی مددگار زما اللہ تعالیٰ تا دا خدا دا اللہ سوک دی چی مدد زما مددگاریو کی الاللہ الی دین اللہ اولیاء لی ازم و انفسهم الاللہ چی زان او رسی اللہ تا سوک دی چی زما مددو کی چی زان خدای تا او رسی دا پیغمبر پا مددگار ہے کہ دا پیغمبر پا اتباع کی اللہ تا رسی دلی قال الحواریون او الحواریین و حواریون جمع دا حواریون دا او حواری حور سپین تا وی یا خدای وی دا رنگ نسپینو یا دا چه دای با کپڑی سپینو دا دو بیان و کپڑی بی دا خلق وین دا سپا بیکلی نو حواریین و تا زکا وی نحن انصار اللہ منگا مددگار یو دا دین دا اللہ آمنا باللہ منگی مان روڑے پا اللہ تعالی باندے منگی مان روڑے پا اللہ وشہت او گواشت بے اننا مسلمون چه منگا مسلمانان یو ربنا آمنا و ربد منگی مان روڑے دے بما انزلتا پا غصو چتا نادل کری دی و تبا کم انجیل پا دیسا علیہ السلام نادل کری دا منگ پی ایمان دے وَاتَّبَعْنَا الرَّسُولَ او من تابداری کری دی عیسیٰ علیہ السلام فکتبنا مع الشاہدین ان اولی کا منگا دا گواہانو سرا خدای من گوایو من پا گوانو کی وروا چوا ومکرو او دی تدبیر جوڑ کو دی عیسیٰ علیہ السلام دا قتلولو یہود دی عیسیٰ علیہ السلام دا قتل تدبیر جوڑ کو ارا بند پہ یو کوٹا کی اکس پہ مقرر کو ویتے سوکیداری کو چھ گڑ ورن شدے بمنگوج نپسولے کوئی خدای پاک داغه غا شکل د عیسی علیہ السلام پشان کو اغه دی او اغه او عیسی علیہ السلام تعالی تعالی دغه ور کغه بر اسمان ته خو جو دا زمونږ ایمان او عقیده ده اغه الله پاک پورته بوته جون دی اسمان ته خو جو اده ی خپل ملګری په شکل د عیسی علیہ السلام چې دی رال انا خپل ملګری پانسی کغه مړته بیا په کې به اتفاقی پیدا شو چا وی الکه دا همونگا عیسیٰ علیہ السلام قتل کو انا ملگرے سے جو چاہتے ہیں نیرہ تا جو لنگا ملگرے قتل کو نا مڑا تا سو گو رہی نور شکل خود شکل مخ خود عیسیٰ علیہ نور بدن خود ملگری دے اچاوے ندا منگ عیسیٰ علیہ السلام بے اتفاقی را لا اختلافات پا کے پیدا شو اللہ وی دا ایدہ سے پخپل منس کے بے اتفاقی را پیدا شو نو دی فریب جوڑ کل عیسیٰ علیہ السلام دا قتل چاہ وجنو ومکر اللہ او بدلہ او جزا دا مکر ورکلا اللہ تعالی دیتا دی دا مکر بدلہ خدای ورکلا پل ملگرے پی قتل کو واللہ خیر الماکرین او اللہ تعالی بہتر دے دا غفر بدلے ورکا ان کو مکر کا ان کو تا اذا قال اللہ یاد کا وحچی ویلی اللہ تعالی یا عیسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام انی متوفی دا وفات کا ان کے امتال را وفات کا ان کے معنی بنکے ز پورا کون کے د نیټه استا یما تا چې کوم نیټه مقرر ده کم جون هغه به یې ښه هغه ته ورسی دی د نشي وجلې هغه ته از پورا کون کے د نیټه استا یم او معنا دا انی عاصم کم من ایقت لک الکفار زتا حفاظت کون کم چتا به کافران وجنی دینه بده بچ کوم و ممیتک خطف انفکا او تا بدو وجنم مرگ بر باندې راولم خو پخپل نیتا او پخپل طبیعت څوک بدی وجنی نه پخپل مرض به مړ کیږي لا قتلم بی ایدیهم
نه په قتل کولو د دای په لاسونو سره. تفسیر مداری کې دا ترجمه کړی ده. انی متوفی کا زو افورا کون کم تا استا لردنی تیستا ورافعو کا اووز خوچتون کم تا لر ایلی ازان پلت حالا اس دی اوچتون ومتوحیرو کا اوز پا کون کم تا لر متوحیرو کا اے منجی کا زتا خلاصون کم من الذین کفرو دا کسام ناج کافر دی اغین دی خلاصون و جاعل الذین تبغو کا او گردون که دا کسام ویم جستا تابداری اکڑا کم چی مسلمانان دی او انداغ دی نصارا دی او گردون که غیل ارم فوق الذین کفرو دا پاس دا کسانو چی کافر دی پا غیبان بے اوچتوم غیب پیوچتوم آنو دیب پیوچتی گی الہ یوم القیامہ تر قیامت تر دی پوری ثم الی مرجو کم بیا ما تر راتسل دی دی راتسل استاسو دی آنو دو چې کم دی دیب دا نصارا چی دیب اوچتون پا دی یهودو باندی فلم یب قلیل یهود ملک ولا ولایا نو دی نروس تو دی یهودو پارا ولایت او ملک همیشه دا پارا نپاتی کی گی کسرد و پارا دی مشری و بچائی رام شی بس حالات و تجوڑ شی و ختم شی انو دی بند نگر کی گی او دی دا منصارا با پیوچتون ثم الی مرجو کم بیا ماترا تلستاسو دی فاقم بینکم پیسل با کم پمینستاسو کی فی ما کنتم فیه تختلفون فاغسکی چه تاسو اختلاف کون کیای فا اما الذین کفرون ارچنگ کسان دی چکواب کافر دی فتابان دی فوغذبهم عذابا شدیدا عذاب ورکم دی تغذاب سخت فی الدنیا والآخرہ پا دنیا کیم بالقتل والعسر پا دنیا کیم ہم قتل گی گی با او قیدیان کی گی با ٹکس و جزیہ با پیرا دی اپا آخرت کیم ہم غذابی ورلا وما لهم من ناصرین او نشته دی نبوی دی دا پارا دا سوک دا مدد کون کنا و اما الذین آمنوا او هر چه کسانی چیمان را وړو پتا باندې او موسی عیسی علیہ السلام و عملوا الصالحات او ملیو کنیگ فیوفیهم اجورم پس پورا بور گدی دا جنا دی فیوفیهم پورا بور گدی تا اللہ تعالی اجورم اجنا دی والله لا يحب الظالمين او الله محبت نساتی د ظالمانو سره ذالک ذالک المذکور دا چې کم تیر شو نتلوه لولم علیک پتا باندې او پیغمبر من الآیات د آیتنا والذکر الحکیم او د ذکر هک ا د ذکر نه یعنی د قران نه الحکیم چې ډک د حکمت نه انما صلی عیسی عند الله دا خبره کوي چې د عیسی علی السلام چپلار دا د الله زیانه د پلار سوکته الله وای ته وتو آیا ان مثل عیسی عند الله بشک مثال دی عیسی علیہ السلام د الله په نسبان دی کما مثل ادم په شان ته مثال د ادم علیہ السلام دی دا ادم بابا پلار سوکته د مو عیسی علیہ السلام خو مور شته د ادم علیہ السلام خو مورم نشته دی خلقه من تراب پیدا کله د ادم علیہ السلام د خورینا ثم قال له بیا ویل الله تعالی دتا کن موجود شا فیکون پس موجود شو الحق من ربک حق ثابت طرف درفستانا فلا تکونن من الممترین پس مکی گت شکون کنا من تعالی وی تاسو شک مکوی فمن حاجکان سوک چه جگڑی کئی تاثر فی پا حق ددی عیسیٰ علیہ السلام کی من بغد ما جاء اک من العلم پس داغن چراغ تا تا دیلمنا فقلن تور توایا تعال و رازی ندغو ابنا انا چراو بلو من پلا ابن زامن زمنگا و ابنا اکم او زامن استاسو و نساء انا او زنان زمنگا و نساء اکم او خز استاسو و انفسنا او نزان زمن و انفسکم او نفسنا استاسو ثم نبتهل بیا ومنگا جزیو کو فنجعل لعنت الله نو بگرزا منگ لعنت اللہ علی الكاذبین فدرو جنو باندی اللہ وی تدی سر خبری تدی دوکڑی او خدی دلیل و ترارل اخو اکچرائی اسن نپوئی گی و تایر آدھا پا لنڈے پیسا لکو پا لنڈے پیسا لکو تا سو راشی زبم راشی تا سو مقبل زنان راولی زبم راولی تا سو مقبل بچی راولی زبم راولی بیا با اللہ تا پزارا شو چې خدای مونږ کې کم یو حق ته آغا او چې کم یو پناه کړي آغا ملغون کې پاغه لعنت کې نو خدای لعنت په پیولی پته به ولګيږي چې په میدان کې کم یو رسوا کیږي او کم یو عزت من کیږي د
د عزت او د عزت پته بو د حق او نه حق پته بو دعا وکي چې دا خبره وکړه هغه نبی علیہ السلام حسنین او دای دروان کړی و دای چې زو دای کله میدان ته بیا راتل نور پویو په دې باندې چې دا حق پیغمبر دی خدا خدایا چې په دغه باندې په نړۍ من ختیو کنه اسن ختیو او کنه دې نه چې مې دوه ام ثابته شو چې او چې راځي ټول به ودا شو ا دوا بو الله ته بزاریو ان دې نه غم ثابته شو او ان هذا له القصص الحق بشک دا چې خامخا دا قصص دی حق دا واقعات دی حق وما من اله الا الله او نشته معبود د الله نه الا الله مگر یو الله دی وما من اله موجود الا الله غير الله نشته یو معبود موجود به د الله نه وان الله له العزيز الحكيم او بشک الله تعالی الله هو الغزیز خامخا دی غالب دی په منکرینو باندې حکیم او خوند دی حکمت دی په مهلت کې چې مکور کوي دی کې بس چلی فان تولوا نکجر دی رو گردان یو کلا استاد خبرنا فان الله علیم بالمفسدين پر بشک الله تعالی علیم دی بالمفسدين په فساد کوونکو باندې پوری څوک چې دی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عبودیت نے انکار کئی او دے دا اللہ بندن منی او دے دا اللہ زیے منی ان دے دا پسادی دے او دا پسادیان دی دا عیسائیان انو دے وجنا اللہ وی زردی پہال بانے خواہ عالمی ما قل یا اہل الكتاب او نبی علیہ السلام او اہل کتاب دا نبی علیہ السلام مدینہ منوری تا دا نجران یو وفد راغے انو یہود سرا په مدینه کې چې کوم يهود وغوي سره خبرې ترې شروع شي هغه نصارا او د يهودو د دواړو جګړه شو هانو د ابراهيم عليه السلام په حق کې دواړو جنگ شو هغه وای نصارا وته وای ابراهيم عليه السلام چې د نصراني وو او دا هغه وته وای يهوديان وته وای يهود وته یا يهودي او موږ دغه په دین یو نصارا دی هغه نصراني وو موږ په دین یو موږ په حق یو نبی علیہ السلام لا دال ویته زمون په سلام وکړه نبی علیہ السلام وته فرمایل کله الفریقین بری من ابراهیم دواړه د ابراهیم علیہ السلام نه بری ای نه ابراهیم علیہ السلام يهودي او نه نصراني مسلمان هغه صحیح مسلمان و نه نه په خپل کې په دې جګړه و انو يهود او ته وای چې نبی علیہ السلام وته هغه يهودي نه او نصراني نه نو يهود غصه شو هغه وته وای ته خو یار داسې خبره نبی علیہ السلام ته ته داسې خبره کې چې ته وای چې ګنې بس دا يهود دې مونږ ته رب وای ما ته دې دای خدای وای ته مونږ باندې خپل خدای جوړي نعوذ بالله انصارا وته وی ته خو ما تريد الا ان نقول فيك ما قال او في غير غزير وی ته خدای څخه خبره کې چې مونږ ستا په حق کې دا څه خبرې وکړو لکه يهود چې کړي چې غزير الاسلام د الله زیه ته خو دا څه خبره کې الله تعالی دا آیت نازل کو وی دې حق خبره کې تاسو پناه کوي د ټیک وای نبی رسام ټیک وای قلو آیا او پیغمبر علیہ السلام آیا اهل الكتاب او ال کتاب تعالی اور دای الا کلمتن او کلمی تا سوا ان چه برابر دا بیننا پمیا زمون کې و بینکم او پمیا تاسو کې الله نعبد الا الله چې عبادت بنه کو مونږ بغیر یو الله ولا نشرک به شیئا او مونږ بشرن کوند الله سره دی شي ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا او نه بنی شي بعد زمون بعد لرا خدایان من دون الله بيد الله نه فان تولوا نو کدی رو گردانی وکړه توحید نه فقولوا نتورتو اشهدوا تاسو گواشه او اهل کتاب او بأننا مسلمون چې مونږ مسلمانان یو منګه مسلمانان یو بل کتاب السماوی کلها دونکم من په ټول آسمانی کتابونو باندې یقین کو ایمان لرو تاسو نه پشان نیو چې سم منو اس نه منو منګه ټول پیغمبران منو تاسو نه منئ یا آل الکتاب او آل کتاب لم تحاجون فی ابراهیم تاسو اولی جګړه کوئی په حق د ابراهیم علی السلام کې ولی تاسو جنگونه کوئی چې وای چې هغه يهودي او بل وای نصراني ولی دا سی وای و ما انزلت التوراۃ والانجیل او نه نه نشه تورات او نه انجیل د دین د تورات او دین د انجیل د نصرانیت او يهودیت الا من بعد مگر دا خو پس دا غنه وو دا خرست راغلی دین څنګه يهودي او څنګه نصراني افلا تعقلون آیات ذولی عقل نلری ها انتم او تاسو چه ها ججتم فی ما لکم بی علم
تاسو هغه یې چې جګړه کوي په هغه څه کې چې د تاسو په باغ کې علم فلم تهاجون ان اولی جګړه کوي تاسو هغه د موسی علی السلام د عیسی علی السلام هغه باره کې چې تاسو جګړه کوي علم د سرشتہ انکم علی دینهما نو کاغه وایي ټیک تا ځکه چې تورات او انجیل ګوري فلم تهاجون فی ما لیس لکم به علم نو چې کوم د سره علم نشته نه پاغي کولې جنگ کوي هغه کې مله خبره او باسونه کوي والله یعلم او الله تعالی علم نه په حال ابراهيم عليه السلام وانتم لا تعلمون او تاسو ور باندې نه پويږئ هنو چې الله موږ نه پويګو انو ابراهيم عليه السلام په حق کې ته پويږي الله انو ابراهيم عليه السلام په حق کې ته وای کنه چې ابراهيم عليه السلام سو يهوديو ک نصرانيو ک سو الله وای ما کان ابراهیم نو ابراهیم علی السلام یهودیان نه یهودی ولا نصرانیان او نه نصرانی ولکن کان حنیفا مسلما لیکن او ابراهیم علی السلام مایل د ټول دینونو باطلنا دین حق ته مسلمان مسلمانو سچ سوتر مسلمانو او نه یهودی و نه نصرانیو وما كان من المشركين او نو ده مشرکانو نه چې عیسی علی السلام او حضرت اسلام ته یا خدای و یا د خدای زیه وای دا سينو مشرکم نو ان اول الناس بهشکا بهتر دخل کنا به ابراهیم په ابراهیم علی السلام باندې چې سو کوئی چې دغه په دین سو کوئی زې منو نو سو کور باندې غره دي للذین تبعوه خامخا سو دې چې تابعداري کوي د ابراهیم علی السلام وهذا النبي او دا نبی علیہ السلام دیور باندې دی لایق ته والذین آمنوا او کسان چې ایمان راوړل نبی علیہ السلام باندې دا ور باندې لایق دی والله ولی المؤمنین او الله تعالی دوست د مؤمنانو دی ودت طائفۃ من اهل الكتاب او فخغنی یو ډله د اهل کتابونو لو یذلونکم کاش واړی تاسو در گمراه کی تاسو لرا و ما یذلون الا انفسهم او نو گمراه کوي ګدای مگر خپل ځاننا ځان خرابای و ما یشعرون او دین پویږي یا اهل الكتاب لم تکفرون بآیات الله اول کتاب اول کفر کوي پاتون د الله تعالی وانتم تشهدون او تاسو گواهی تاسو شهیدان یی یا اهل الكتاب لم تلبسون الحق او اهل کتاب اولی گډوډوی حق لرا چې ایمان دې په موسی علی السلام بل باطل په باطل سره چې کفر دې په نبی علی السلام ګور په موسی علی السلام ایمان لرل خو حق دین دا خو تاسو وای نو باطل نه یو ځای کوی سره چې باطل لای چې نبی علی السلام نه انکار کوی وتکتمون الحق او پټوی حق لره چې د صفات د نبی علی السلام دی وانتم تعلمون او حال دا چې تاسو پوهیږئ وقالت طائفه من اهل الكتاب او ويو دل دال کتابنا امنوا بالذي ایمان اورلای پاغه کتاب بس او دلغه نیوونه او ايو دل او ايو دل من اهل الكتاب الى اهل كتابنا امنوا بالذي ایمان راولی پاک قران باندې اون دل على الذين امنوا جنا دل کله شه پاک سانو چی ما نه راولې وجه النهار پا ول درته کې دای کی باندې خلق داسې کنا چې چل ول به جوړو او روانه به کو انو د خپل ملګرو ته بيوي به لړ شي او وای چې مونږ مسلمانان شو دا کمزوري مسلمانان چې هغه ته وای چې مونږ ایمان راړو نو چې راستي راشي د مادیګر کې وته چې یاره دا خو مونږ ایمان راړو خدای شېستا سو ټیک نه ده مونږ بس ته بیا واپس شو نو هغه به د سرم را واپس شي نو هغه به مسلمانۍ پرېږ دی دا سه رزیلانو ښا دور په سنداخ پې خو چې دا سړی وري مسلمانان دی وري مسلمانان دی نو ایمان راړو په اول درزه کې وقفرو اخره او کافر شي په اخر درزه کې نو چې کافر شي کنه لغلکم یرجعون خایشه دیم واپس شي دیم د سره واپس شي ولا تؤمنو او تاسو لا تؤمنو او لا تؤمنو حقیقت الايمان تاسو ایمان مراله په حقیقت ایمان سره پس هم رښتیا ایمان مراله چې په خنه ایمان راړی حقیقتا مراله ګوره الا لمن تبع دینکم او مگر هغه چا د پاره او بل ناج ولا تصدقوا لاحد الا لمن تبع دينكم لاهل دينكم مطلب دا دی چې تا
تاسو تصدیق د ایمان مکوې مگر هغه چاته پاره کوي کنه چې هغه تابعداری کوي د دین ستاسو ستاسو خبره مانی نو هغه ته داسې وایي نو بدر پسې راوړي ښه قل ان هد الله او یا معنا دا چې لا تظهروا ایمانکم وجه النهار الا لمن کان علی دینکم قبل ذلک یو بل معنا دا ده چې تاسو لړ شئ د ایمان ښکار کوئ نو دا هر چاته نه هغه چاته ښکار کوئ چې هغه ستاسو ملګري استاد بشان یهودیان او خوش مسلمانان شوي دي نو هغې ته په اول کې ووایي چې موږ هم مسلمانان شو نو مازیګر کې بیا را واوړئ نو هغې واسې مخکې نه زموږ په دینو نو هغې چې تاسو ته وګوري چې دی واوړي نو کېدای شي هغه هم درپسې را واوړي نو مخ ښکاره کوئ دا خپل ایمان مګر هغه چا ته ښکاره کوي چې هغې مخکې نه ستاسو په دین باندې وو چې هغه یهودیان ادا منافق دي که نه هاو بالکل چې په ظاهر باندې ایمان یو په خوړه کې ایمان نه دا منافق ته کنه مطلب چې وکي منافقت وکي دا څه وی ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم مخکار کوي دا ایمان پل مگر هغه چا د کتابداري کوي د دین ستاسو قل ان الهدى هو يو پیغمبر دین د الله چې ده هد الله او دین هدایت چې ده دین چې ده بس دا دین د الله تعالی د چې دین اسلام ده ايؤتا احد مثل ما اوتيتم ايؤتا دا به هغه د سره ولګي دا منځ کې خبره وشوه اي ايؤتا اغ ولا تؤمنو سره ولګه وخه ولا تؤمنو او ايؤتا احد مثل ما اوتيتم او يحاجوكم عند ربكم چې ايؤتا چې ورکړل شوی دی احد یو کاستا مثل ما اوتيتم په مثال چې ورکړل شوی دی تاسو ته داسی دی طرف دی طرف متعلق مقدر کی اے مکر تم ذالک المکر حسدن تاسو دا مکر کو دا مکر دو وجه دا حسد نا او مکر تم لی ان یعطا احدن یا تاسو دا مکر کو دی وجه نا چی ورکل شوی دی او کستا مثل ما او دی تم اللہ وی دا تاسو چی کم چل ول جوڑ کو کم پریب و کم دا دغم جوڑ کو چې زی او مسلمانی ښکار کی او ځان پر خلک راړي او دا چل جوړي تاس د وجنه د دې د وجنه ان یو تا احد مثل ما اوتیتم چې ورکړ شوی دی او کس ته په مثل لاغه چې درکړ شوی دی تاسو ته تاسو ته پیغمبري درکړ شوی او دین درکړ شوی نو نبی اسلام ته ورکړ شوی دا در باندې نشي نزایږي نو د دې وجه دا چل کوي چې نبی اسلام ته ولي پیغمبري ملاو کړ شوی دا ورکړ شوی دا چل کوي تاسو دی وجه ها د دې وجه دا سکار کوي او یو حاجوکم دا بداسي او مکرتم لای یغلبکم احد عند ربکم یوم القیامه لیکون علی الهدى دونکم چې جگړیو کی دا مؤمنان عند ربکم پنځ طرف تاسو پرز د قیامت باندې جگړیو کی پنځ طرف تاسو پرز د قیامت چې هغه په هدایت سره نه تاسو چلته کې به الله پاک سره دا خبر ثابت ای قل ان الفضل بيد الله وهو پیغمبر علیہ السلام فضل چره دا په قدرت د الله تعالی کړي یوتیه من یشا یو معنا بل هم دا غدا د چې دی دام وای چې یقین مکوي په دې چې ور بکړې شي هیڅ چاته پشان هغه چې درکړې شوی دی تاسو ته یو دا معنا ای یؤتا احد مثل ما اوتیتم چې ور بکړې شي یو کس ته په مثل د هغه چې درکړې شوی دی تاسو ته دا یقین غره مکه وای د خپل ملګرو ته وای چې لړ شي یلتا ظاهر باندې ایمان راړی او په حقیقت کې مسلمانان کېږي ما دا غره موای چې غنی ستاسو په شانم چاته صد دغه ورکړ شي بهتري او غرواله او ته ډیر صحیح ته غره او اسه په ظاهر هغه ته ایمان راړاو ته چې زه مسلمان شم ستاسو دین حق دی نو یو دا او یو حاجوکم او یا دا یقین مکه وا چې غنی غالب بشي پتا سو باندې پنځ ذره خپل باندې سو پتا سو دا موای چې غنی سو پر د قیامت سو پتا سو غالب مشي دا یقین هم مګوي او یحاجوکم یحاجوکم په معنا د یعلی بو غالب بشي پتا سو باندې دا سي بشي ښا قل ان الفضل بيد الله او پیغمبر بشک فضل چې د الله په قدرت کې دی یوتیه مې یشا ورکه یغچا تجرا دیوشي
والله واسع عليم الله فراہی کون کے دے بندجیت رحمت نو خالم دے یختص برحمته من یشا خاص کئی پر رحمت پلغ سوک چرا دے وشی والله ذو الفضل العظیم اللہ خوند فضل لوی دے ومن اہل الكتاب او باز دال کتابنا من حق سوک دے انت امن ہو بقنطار کچر امین مقرر کے دل رب قنطار پر دیر مال سرا یؤدیہی الیکا انو ادا کئی بیتاتا دا سے خلق شتا پدائی کے عبداللہ ابن سلام سے بدائی ہو عالم ہو مسلمان شوے ہو دا سے سڑے ہو کر دیر مال یو سڑی ہو سرا تقریباً دول سوا ہو کیے سرا دری ہو سرا کی خود دول سوا آقا بیان آقا مال آقا خپل امانت دول سوا ہو کیے سرے والا بیا واپس ورکل دام پدائی کیو مسلمان شوے بعد پا کدا سمجھتے او بل پدائی کیو کس تے فنخاس بن غازورا انو آغا سر یو سڑی یو دینار کی خود تو قریشو اب یاس وقت پسر اگوی مال آغا خپل امانت وی زارو کشا رسا امانت چا تاو تا ما ترسی کی بس منکر شو تا انو اللہ پا کوئی بعد پا کدا سمجھتا چکا چرے دیر امین مقرر کے دلر بے قنطارن پا دیر مال سر یو ادیہی الیکان ودا کئی تاتا ومنهم او بعد پا دائی کے کعب ابن اشرف تے پنخاز بن غازورا دے انتا من ہو کجر امین مقرر کے دلر بی دینارن پا یو دینار لا یو ادیہی الیکا نی ادا کئی تاتا الا ما دمتا علیہ قائما مگر چا میں شیط پا دوان دے ولار ہر وقت وقت گزا کی ولار چا مال اقل پیسے انو اخیر چا تنگ شو قدر اکرا غلق ندر کئی ہے نا ذالک بی انہم دا خیانت پا سبب دے دائی قالو دائی وائی لیسا علینا فی الامیین سبیل نشتے پا منگبانے پا حق دامیانو کے سگونا دادا امیانو مالک مخرو اس گناہ پا کی نشتے راک آگا اللہ وی دائی پا کی دا سیم وی دائی سگونا خو ندے ویقولون علی اللہ الكذبا وائی پا اللہ بان دروہم یعلمون او حال دا جدائی پوئی بلا بلکہ او گناہ شتا من اوفا بعہدی واتقا بلا او نشت دے او نیک تے اگا سوک مسلمان دے اگا سوک چا اوفا بعہدی چا وفاو کی پو آدی دا اللہ واتقا او زان بچ کی دا دقز دا غہدنا و دا خیانتنا فإن الله يحب المتقين بل بشك الله محبت ساتي المتقين سرا ان الذين يشترون بشك غسا چغي اخلي بغهد الله بوادو الله يعني پماتو دوادو الله وايمانهم او قسمون باندي ثمنا قليلا پیسے لگی اولئك دا کسان لا خلاق لهم نشته دید پر برخه في الاخره في الجنه ولا يكلمهم الله او نب خبرو کی دیسر الله ولا ينظر اليهم او دم نظرو کی دیت نظر در رحمت یوم القیامه پر از قیامت ولا يزكيهم او نب پاک کی دی درد گنانا ولهم غضب علیم مقرر دی دی پر غضب دردناک وإن منهم أو بشك بعد يهودنا لفريقا خامخا يودلدا يلغون چتاوي دي السنتهم جبخبلي جب تاوی یو سوی او بل سوی فظاہرہ یو سو او جب تاو کنو بل ستی جوڑ کے بل کتاب پا الفاظو دا کتاب باندے دا کتاب پا الفاظو کے دا سے الفاظ ہوئی لتخصبوہ من الکتاب دے پارا جتی اکنو کے چدا دا کتاب نلے وما ہوا من الکتاب او حال دا چندے دا دا کتاب نا ویقولون او دا خبرم کئی ہوا من عند اللہ دا دا اللہ دا طرف ندا سراغ لے وما ہوا من عند اللہ او ندا دا دا جانب دا اللہ نا دا زان نجوڑ کے وی دا خدا دا سراغ لے گلے دے ویقولون علی اللہ الكذبا او وائی پا اللہ بان درو وهم یغلمون او حال دا چے اللہ وربان او دے خپوئی گی چدا من درو وو دمر بدبخت دی ما کان لبشر ندی مناسب دیو بشر دفارا ایوتی اللہ الكذبا کتاب چور کی اللہ دتا کتاب دا سی چرے نکی گی یو پیغمبر وی خدای ور کتاب ور گی والحکم او حکم ول ور کی یعنی شریعت والنبوت او پیغمبری ول ور کی او دے بیا خلق تو دا سی وئی کی ثم یقول للناس بیا اوے خلق تکون عباد اللی شیطان سو بندگان زما من دون اللہ بید اللہ نا چرے بدا سون کی پیغمبر دا سی بوے خلق تو چیز ما دا شی ولكن كونوا بل كي وي بچ شيطان ربانيين دا الله ولا خلق دا الله خلق شيء بما كنتم تعلمون الكتاب فسبب دا غچ خود لے تاس تا کتاب و بما كنتم تدرسون او فسبب دا غچ تاس ولي ولا يأمركم او نبا
ولا یامرکم او نبا حکم کئ تاسو ان تتخذوا الملائکۃ چونی سئ تاسو پرشتے و نبیین او پیغمبران اربابا خدایان داسی نہ داسی بم نو وئی دت چری بم پیغمبر نو وئی ایامرکم بالکفر ایا حکم بکئ دا پیغمبر تاسو په کفر سره بغد اذ انتم مسلمون پس داغنه چ وئی تاسو مسلمانان وید اخذ الله میثاق النبیین یاد کا وخت چې واغست الله تعالی د وعده د پیغمبرانو لما آتیتکم خامخا چې در کوم د تاسو ته من کتاب د کتاب نه و حکمت او د علم نه ثم جاءکم رسول بیا راشی تاسو ته رسول یعنی نبی علیہ السلام راشی دی پیغمبرانو خدا شوی دی خپل خلقو ته چې کله تاسو راشی تاسو ته پیغمبر نبی علیہ السلام مصدق لما تصدیق انګه دا چې د ما کوم د تاسو سره لتؤمنن نبی خامخا تاسو به ایمان راوړی په د باندې ولتنصرنه خامخا مدد بکوي د قال ان هو الا تعالی یا ادغ انبیاء اقررتم آیتا سو اقرار اوک واخستم غلا ذالکم اسری او اغستنو کلل تاسو پدی خبر دوا دی زما قالو ویل دغه کسانو اقررنا منگ اقرار اوک قال اول ورت اللہ تعالی یا دغ پیغمبر وتوی فشهدو پس گواشی و نماکم من الشاهدین او دیم د شاهد ازم د تاسو د شاهدان نیم فمن تولى نو چاچه روگردانی اپلا د دیوا دینا بغد ذالکا پس د دینا فاولائک هم الفاسقون پس دی فاسقانی ما تا ان کی دوا دیری افا غیر دین اللہ یبغون آیا بید دین اللہ تعالی نلٹوی دی ولہو اسلم من فی السماوات والارض او حالا چی دی اللہ دا پردی اسلم غالی خدا حکم دی اللہ تا من فی السماوات یا غسج پاسمانون کیلی پرشتی والارض او پزمک کیلی پریانو انسانان توغن پا مشقت سرا توغن بلا مشقت و کرهن او سرد مشقتنا توغن بلا مشقت بے تکلیپا و کرهن او پا تکلیپ سرا انو بے تکلیپا فرشتے بے تکلیپا مسلمانانی خدا حکم تیغاڑا ای خدا او مسلمان او دغه انسان چې دی په تکلیف سره انسان سور په تکلیف باندې مسلمانۍ راغله رسیدلې ده سور په کې جهادونه دي سور تکلیفونه دي و الیه رجعون او دی الله تعالی ته تاسو ټول واپس کول شئ قل او ایو پیغمبر علیہ السلام آمنا بالله ایمان راوړې مونږ په الله و ما انزل علینا او پاغه چې نازل شوی مونږ ته و ما انزل علی ابراهیم او پاغه چې نازل کړی شوی د ابراهیم علیہ السلام ته اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام او یعقوب علیہ السلام او اولاد زیدا و ما اوتی موسی او پاغه چې ورکړی شوی د موسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام ته و النبیون او نور پیغمبرانو ته من ربهم له طرفه درف دینا لا نفرقو اس فرق نکو من بین احدن پمیت دی یو پیغمبر کے هم من هم دغه پیغمبرانونا طول بانی زمان ایمان دی و نحن له مسلمون او منگ دی اللہ حکم تا غاڑا کی خودون کیو منگا هم دک تا اسلام ویلے کیگی او دغ بس قبول کی او کدام قبول نکو و من یبتغ غیر الاسلام دینا او چاچ اول طولو یعنی چاچ طلب کرلو بید اسلام نا دینا بل دین فلن يقبل منه پس چر به قبول نکړی شي دنه او هو فی الاخره من الخاسرین او به د اخرت کې د تاوانیانو نه کیف یهد الله سرنګ هدایت کی الله تعالی قوما څنګه به هدایت کی الله قوم تا کفرو چې کافر دي بغد ایمان پس د ایمان دینا وشهدوا او گوایو کی ان الرسول حق چې رسول الله اسلام حق ته وجاءهم البینات اور عل دیت دلائل واضح ولا والله لا يهدي القوم الظالمين او الله هدایت تکي ټول ګيده ظالمانو ته اولائک دغه کسان چې جزاؤهم بدل دلای ان عليهم لعنت الله چې په دای باندې لعنت الله تعالی والملائکه او د فرشتو والناس او د خلقو یعنی د مؤمنانو اجمعین د ټولو خالدین فیها همیشه به په دغه لعنت کې الا یخفف عنهم العذاب سپک باندې کړی شي دین عذاب ولا هم ينظرون او نه به دیته مهلت ورکړی شي الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې هغه توبه ویستا او هغه من بعد ذلك پس دے کفرنا نو اصلحو اصلاح اقد اقائد اخبرو فإن الله غفور الرحيم بے شک اللہ تعالی بخون کے و میروان دے اللہ و برحمو کے اللہ بوتا مافیو کی
ان الذين كفروا بشكا كسان چې کفر وکاو او بغد ایمان پس دی ایمان نا کفر وک په عیسی علی السلام پس دی ایمان نا اول ایمان په موسی علی السلام او په تورات باندې وو او چې عیسی علی السلام راغنه پاغه باندې کافر شو ثم ازدادوا كفرا بیا زیاتی شدای بیا زیاتی کړي کفرن کفر لرا په نبی علی السلام او په قران باندې لن تقبل توبتهم چرهم قبول نکړي شي توبه دای وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ او دا کسان چې هم دای گمراهان دي دای رخصی وی دي د سمیلارینا دای د اسلام نه وړي دي ری ان الذين كفروا بشکا کسان چې کافر دي و ماتو او مړ شو هم کفار او حالا چې دای کافر فلن يقبل پس هچر قبول بنکړي شي من احدیم دی یو دینا ملء الارض ذهبا دکوان دزمکه د سرو زرو یو سره کافر او په کفر باندې مړشه نو کده سرو زرو نه دزمکه ډکه شي در اسمانه الله وای دعوت قبول نه کړی شي ولا وستدا به اگر کده شي دی ورگی په دې سره صدا واخ لو ما بچ کده جنم الله وای چرمم قبول نه شي وولا اولائک لهم نصر اولائک دا کسان لهم دید پر عذاب علیم عذاب دردناک تے وما لهم من ناصرین او نشتے دید پر من ناصرین من مانعین من حسوک منک ان کی ددی عذابنا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم صدقہ چارہ اولے دلگا الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم وعلى آله واصحابہ اجمعین یا اللہ زمونږ دا سعی کوشش په خپل درگاه کې قبول او منظور کړي الله په دې لستو کې رانه سغلتی شوی په اوریدو کې رانه بی ادبی گستاخی شوی ترا ته معافی وکړي دای په قرآن باندې پوه را کې علم را کې بیا ور باندې خدای عمل را نصیب کې دا کوم ملګری دلته حاضر دي یا اوریدونکو رونه خويندې دي هر څو خرځای د دواړو جهان خوشاله نصیب کې دا کوم ملګری چې دنیا په کونه کونه ګډ ګډ کې زمونږ د درس کې ځان شریکای الله تعالی هغه تم پورا اجر او ثواب ورکي او دا ملګری چې دا خواري او کوشش کوي او دور تاوان کوي او د خلکو ته دا درس ورسوي الله دې د تم ډیر لوی خیر ورکی په کور مال اولاد پر رزق کې الله برکت واچي او دا سوره ملګری شدا چای راړي دې ملګرو لا الله تعالی دې دای دا سایه کوشش قبول کی خدای دا صدقه قبول کی خدای دا محبت قبول کی تدې په بدل کې او ته دنیا او د آخرت خیر او خوشاله ورکی دا یو دوه ملګری سره صدقه کړي دراوړي چې تاسو دا دعا کوي بیا لګی سار شي دې کې ځان شریک کړي خدای دې دای دا صدقه قبول کړي الله دې دای دا خواري قبول کړي او د دې د برکت لري وته الله د دنیا او د آخرت اسانه ور نصیب کړي الله دې مشکلات حل کړي مریضان مسلمانان ته صحت ورکړي وفات شو مسلمانان ته بخښنه وکړي د چا څه پریشانه دي الله پریشانه ختم کړي الله زموږ ټولو د دوړو جهان خیر او خوشاله نصیب کړي د دوړو جهان ذلت او رسوایۍ نه مو ساتي دا قران په خیر او عافیت سره اختتام ته ورسه الله ته په مونږ ته پوها او عمل را نصیب کړي الله زموږ ټولو اخیره خاتمه کامل ایمان سره کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علیه